أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. سورة الصف ابتدا کی منگویلو دعا غټی خبری پکی دی. زجر دے اغا مومنانو تا چاغا وی یوسا و کئی بلسا. دویم ترغیب دے پکی جہاد تا. مومنانو تا درې خبرې وی پکی. یو د یهودیانو خوی مکوي چاغي وی یو سو کئی بلسو. دویم یا ایها الذین آمنوا سرا چی جہاد کوي دا اللہ رب العزت با خوخ شي. اللہ بدل زیر د جنت در کی داغی پشانت کی گئی مو چاغ رست رست کی گی. او دریم خبر بکی یا ایها الذین آمنوا سره چې او د ان اغی حواریینو پشانتی شي چاغی د دین د پارا د پیغمبر د پارا لګیا دی ولاړ دی خپل ځانم قربانی کوي هغې ته تیار دي. نو تاسو هم دین ته پارا قربانی وکئ. تاسو باز غالب کم ستاسو په دشمنانو باندې. نو دلته کې هغه دویمه خبره ذکر کوي یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارة تنجیکم من عذاب علیم. هر یو سړی هغه په خپله ګټه پسې ګرځي فایده پسې ګرځي. د ټولو نه غټه فایده آخرت کی کامیابی دا. د آخرت د کامیابی د پارا لار سپکار دا تجارت سپکار دے. داغی خبر کئی چی ایمان پا اللہ بانے دا اللہ پا رسول بانے دا اللہ پا لار کی قربانی کول. نو اللہ رب العزت بتاستا بخنو کی تاسو بجنت تا داخل کی التا بدل خزیون در کی. بل چې تاسو ورسره مینه کوئ دا الله امداد دے په دنیا کی الله با غدر کی فتح بدر کی. او بیا داغی عیسیٰ علیہ السلام د حواریین تذکرہ کئی یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو هل ادلکم علی تجارت آیا اخیمت تاسو تا داسی تجارت تنجیکم من عذاب علیم چی نجات در کئی تاسو لد عذاب درناکنا. خلق تجارتو نہ کئی مال گٹی خلق تجارتو نہ کئی نسا دنیاوی فائدہ حاصلی. اللہ وی داسی تجارت دا تخیم چی دا آخرت گٹا بپکی دا عذاب درناک نہ بچکے گئی پہ داسی تجارت دا تخیم. مخ کے تذکرہ دو آغی خلقو کولا چی آغی دین ختماو د دین د پاره منصوبے جوړولې دا الله د دین رڼای مړ کولا. الله باندې دروغ وی په دین باندې دین کې دروغ جوړول. الله پیغمبر راولېګو صدا پاره راولېګو هدایت د پاره
چې خلق په هدایت راشي، قرآن او سنت هغه بیان کړو، دین حق خلقو ته بیان کړو، شرایع احکام بیان کړو، دې دپاره چې په ټولو ادیانو دا دین غالب کی. څوک پې خفه کېږي شل پیرې دې خفه شي، کافران پې خفه کېږي شي، مشرکان پې خفه کېږي د هغې زړه پې چوي شل پیرې دې خفه شي. نو دغه رسول چې راغلی دین یې راوړلی، قرآن او سنت یې راوړلی، نو په دې بیایي. نو یا ایها الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارت، اے مومنانو آیا وښیم تاسو ته داسې تجارت چې نجات درکوي تاسو له د عذاب درناک نه. تؤمنون بالله ورسوله، چې تاسو به ایمان راوړئ په الله باندې او د الله په رسول باندې، وتجاهدون فی سبیل الله، یو جهاد به کوئ په لار د الله کې، باموالکم وانفسکم، په خپلو مالونو خپلو نفسونو. اول ایمان دی نو بیا جهاد دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم پس یو سړی راغی، وی او جاهد او اسلم، جهاد وکم لارشم، جنگ وکم او قاتل، جنگ لارشم او کنا اسلام قبول کم. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائل اسلم ثم جاہد، اول اسلام قبول کا، اسلام راوڑا کلمہ وائے ایمان قبول کا، یاغین رست جہاد لزبیا. بعضی صحابہ بکی داسی ہو ایمان راوڑو لال جہاد لا، یو منزم ندے کڑے لال ایمان راوڑ لے اسی دا لال جہاد لا، مانزا ٹیم پیلانا دے راغلے حل تک لال شہید شو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل لگ عملیو کو، دنیاوی لحاظ سرا لگ وقت پا دین کے تیر کو، ایمان پا حالت کے لگ وقت تیر کو، لاڑ کامیاب شو، جنت تا لاڑ. تومنون باللہ ورسولہ، چی تاسو ایمان براوڑی پا اللہ بانے دا اللہ پر رسول بانے، وتجاہدون فی سبیل اللہ، او جہاد بکوئی پلا دا اللہ کی باموالکم انفسکم، پخپل مال نو پل نفسنو، مال بم قربانی کے نو نفس بم قربانی کے، جان قربانی بلگے. ولی سڑے چی میدان توردانگی یو سڑے داسی قمقلی ناغب باندے خس خبر نسوک نشی کولے، قمقل لینو لیوانے دے. جہاد وی دیتا چی مخی تبسڑے گوری چاہو دا غزی نخو غشی بوریگی، دا غزینا گولی بوریگی، دا غزیتا چیز زم نما بائیں تورا بلگی، دا غزیتا چیز زم نزبا مڑکے گم، دا غزیتا چیز زم نزما لاس بکٹ کی گی، خو بکٹ کی گی، زما سر بکٹ کی گی. دیتا شجاعت ہوئی، بہادری ہوتا ہوئی، یو لیون توب دے او یو بہادری دا شجاعت تے. جہاد جی سڑے زی نو پدے کے با معلوم لگی، جان بم لگی، وخ خامخا لگی. وَاعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ، او تیارے او کئی دے جہاد دا پارا دا کافر دا پارا تیارے او کئی. نو تیارے سشے دے بل مال بلگے ازان لبا اسلحہ جوڑے، اسلحہ اخلے، وشتل و طاقت پیدا کی. وَاعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ، او تیارے او کئی دی دا پارا سمن چستاسو وسرسی. اعدوا لهم ما استطعتم من قوت، دا قوتنا دا وشتونا، وشتو طاقت پیدا کی. مفسرین لکیال دکیا رمی وشتل سوک چی سمر لری وشتل کولے شی ناکامیاب دے. ترہبون بھی عدو اللہ وعدوکم، التوی دے دا پارا جی تاسو بخپل دشمن مو یروی، دا اللہ دشمن پی مو یروی.
ستا دشمن دے، ستا دا ملک دشمن دے، نو ستا دا دین دشمن دے، دے اسلام دشمن دے. آپ یو یارے ترہبون بی عدو اللہ و عدوکم. نو ام مال بم لگی، نو جان بم لگی، سڑے بورکے وخپلا سڑے زان با قربانی تنسی، نو علبا دین ترقی کئی. د جہاد سا بعضی قوانینو، بعضی اصولو خبری اغا مخی تیری شیوے دانا پا کور کے شوروں کے، کور کی جہاد نہیں کی، کلی کے شوروں کے. اگر کہ ستا پا ملک کے، ستا پا کلی کے کافر اسی گی، اغا بان جہاد نہیں کی. جہاد دا پار ازان لو اصول پکار دی بیا، اغا اصول مطابق جہاد کی گی. پل کلی کے گاون کے کافر دے، ہندو دے، سکھ دے، یہودی دے، عیسائی دے، آگا باندې را شروع کوا، آگا باندې راک دا نا دی تو جہاد نہ ہوئی. اب یا مسلمان پا مسلمان بار راک دی، مسلمان تب یا کڑکے ہوتا چل کئی، آگا تب بمک دی، آگا باندې ڈز کئی، یہ تو جہاد نہ ہوئی. یہ تو بیا تخریب ہوئی، فساد ہوتا ہوئی. کم چی جہاد دے حقیقت کی آگا جہاد پکار دے. نذالکم خیر لکم دا غرد استاز دا پارا ان کنتم تعلمون کو تاسو پوئے گئی. یغفر لکم ذنوبکم کل جی تاسو اللہ بانی ایمان راول دا اللہ پر رسولیو ایمان راول جہاد یو کاؤ پلار دا اللہ کی پخپل مال نہیں لگول. نو باعث سڑے با داسی چی مال بلگولے شی لیکن پخپل بنشیت لے. باعث سڑے با داسی چی نفس بلگولے شی لیکن مال بنشی لگولے. بعض با داسی چی دوار بلگولے شی، دوارا بکولے شی، دوارا کار بکولے شی، دوارا دی کئی. سوک یو کولے شی ناغ دی یو کی. نو یغفر لکم ذنوبکم، نو بخنبو کی اللہ تاسو دا گناہونو، یدخلکم او داخل بگی تاسو جنتونو تا تجری من تحتی الانہار چی بیگی لاندی داغین نہرونا و مساکن طیبتا او کورنا مزیدار فی جنات عادن پا جنت دا میشوالی کے. ذالک الفوز العظیم، دا کامیابی لویا کامیابی دا سڑے جنت تا داخل شو. صحابو چکل یو سڑے دا اللہ پلار کی جنگی گی، دا اللہ دا پار جنگی گی، پزڑکی ریا دکلاوا شہرت دا کسی نشتی. کنی حدیث کی اودام رازی قیامت پر رضبان درے کسان براو بللیشی، یعنی درے قسم خلق پاگے کے بھئی یو آغا بھئی چی آغا تا خلق دنیا کی شہید و توئی، یو با آغا چی خلق او دریم آغا دے چی پا دنیا کی و تا خلق علامہ وی، قاری و توئی، عالم و توئی. آغا بھئی دا درے وانا براو اختیشی او دی تبویل چی تا سکڑیو. یو وی یا اللہ ستا پلار کی میں اخپل زان قربانی کر لینو نور سوامی. سجل دے کرو، مال میں در کرو، آگو یا اللہ جماعت میں جوڑ کر لے، مدرسے میں جوڑا کر لا، دا میں کر لی، لار میں جوڑی کر لی، کوسے میں جوڑی کر لی، پلونے میں جوڑ کر لی. او چی کم زید خیر کارو ما کر لے، کونڈو رانو سر ما امدادونا کر لی، سرائی ما جوڑا کروا، دا میں کریو، دا میں کریو. پارک کرو چی خلق ما تا سخی دے تووی، مالدار دے تووی، آتا تا ویلے شیوی دی منگ سر سشے نشتی، حکم بوشی دیم جانم تو غرزوی. آدرین با عالمی قاری بئی اگر تا با طالب علم در کڑو، قرآن میں در کڑو، صدی کڑیو. اے اللہ روزانہ میں بیان نہ کولو، قرآن با میں دا میں کولو، دا میں کول او دا میں ستار رضا پارا کردی. اللہ بھی درو ہوئی تا خود یہ دا پارا کردی جو خلق ماتا عالم ہوئی، علامہ راتا ہوئی، پوہا راتا ہوئی، قاری راتا ہوئی، دا نور نمونہ راتا ہوئی. نمونہ تا تو ویلیشی دی زا منگ سر دی سنشتی دا بارا کیمو حکم بوشی جانم تے غرزوئی. ولی نیت خالص نو، اللہ دا پارا نو، اللہ دا پارا بکے نو اللہ با کامیابی گی. اللہ پارا نہیں نو آسے وجھ پوچھ لگی آیا نو. ذالک الفوز العظیم، دا لویا کامیابی. کامیابی اصل کے دا غدا دنیا کے ارسنگ چی دا جون دے تیر بشی بیا رست جون نہ تیری گی.
دلته کې د الله د مرضی مطابق ژوند تیر کړل رستو به د خپل مرضی ژوند تیرې خوشحالو ته وځي جنتونو ته وځي مزیدار کورونه وي جنتونه وي نعمتونه وي ذالک الفوز العظیم دا لویه کامیابی و اخرى تحبونها او بل یو شی دی الله وی چې هغه بدل درکم تحبونها چې تاسو یې خوښوئ تاسو سره مینه کوئ و اخرى تحبونها یا تجارتا اخرى بل تجارت تحبونها چې تاسو یې خوښوئ یا بل یو شی دی اخرى تحبونها یعطیکم اخرى الله بدر کی تاسو بل یو شی تحبونها چې تاسو یې خوښوئ نصر من الله هغه امداد د الله طرف نه دی امداد تاسو نصرت د الله خوښوئ و فتح قریب و فتح نزدې خوښوئ نه الله به دغه دنیا کې درکې دنیا کې فتح نصرت د الله طرف نه براشي دا تاسو خوښوئ دربکی مخکې تیر شیو صحابه کرامو ته دا نه دی ویلي چې تاسو دنیا خوښوئ هلته کې ویلي منکم من یرید الدنیا و منکم من یرید الاخره بعضې دنیا اراده کوله او بعضې آخرت هلته کې اراده وه نو بعضې دنیا پسې غنیمت پسې روانو جهاد وشو کافر وتښتېدو نو یې هلکه دا غنیمت دی دا راغونډول غواړي بعضې وی نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته ویلي د دې ځای نه به خوځئ نه هغې نه تلو موږ دنیا نه ده پکار نو منکم من یرید الدنیا و منکم من یرید الاخره نو هلته کې ورسره مینه نشتي ښه دنیا سره چې تاسو ای صحابو دنیا یو خوښوله د دنیا سره مینه وه دا یې نه ویلي بلکې دلته وایي و اخرى تحبونها دی چې خوښاو نو سو هغه نصرت د الله او فتح د قریبه نږدې وبشر المؤمنین زیر ورکه مؤمنانو لره یا ایها الذین آمنوا کونوا انصار الله اے مومنانو شئی تاسو انصار الله امداد کون کی دا اللہ پا جہاد سرا کما قال عیسی ابن مریم لگا سنگا چویلو عیسی ابن مریم للحواریین خالص دوستانو تا من انصاری الاللہ چی سوک دے امداد کون کے زما دا اللہ دا پارا یا من انصاری الاللہ سوک دے توجہ کون کے دا اللہ دین تا من انصاری الاللہ دانا جی زما امدادو گئی او خلق راشی زما امدادو کئی انا زما امداد نا من انصاری الاللہ سوک دے زما امداد کون کے دا اللہ دا پارا یا من انصاری الاللہ سوک دے توجہ کون کے دا اللہ دین تا دا اللہ دا پارا توجہ دا اللہ دین تا سوک کئی زما سره ملګرتیا به څوک کوي د الله دپاره من انصاری الالله څوک دی ملګرتیا کوونکی زما په دین کې په توحید کې الالله د الله دپاره قال الحواریون وی هغه خالصو دوستانو نحنو انصار الله منګه امداد کوونکي وو د الله د دین د الله د دین امداد منګه کو کنه د الله په دین باندې عمل کو د الله د دین دپاره منګه ملګرتیا کو دا اللہ دین تا منگا توجہ کو فامنت طائفتن نو ایمان راوڑ یو ڈلی من بنی اسرائیل دا بنی اسرائیلونا و کفرت طائفہ او انکارو کو یو ڈلی فایدن اللذین آمنو نو مضبوط کرو منگا کسان چی ایمان راوڑی والا دویہم پا دشمنانو داغی بانے فاسبہو ظاہرین نو شودی زورور غالب شودی غالب ولی دا اللہ دین قبول کو نا اللہ ہوئی ما مومنان غالب کرو مضبوط میں کرو چی مومنان مضبوط شو کافر اخوائدو نو دی پی صورت کے یو د تجارت تذکرہ دا دا اللہ دا دین دا پارا چی سڑے دا جہنم نہ بچ گئی دویم دا عیسیٰ علیہ السلام دا عیسیٰ علیہ السلام بشارت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خلیبانے وی خوکینا اللہ آغیل زورنا ورکی پا دی صورت کی
یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو هل ادلکم علی تجارتنا یا خیمت تاسو داسی تجارت تنجیکم من عذاب علیم چې نجات درکې تاسو له عذاب درناکنا تؤمنون بالله ورسوله تاسو به ایمان لرئ په الله باندې الله پر رسول باندې وتجاهدون فی سبیل الله او تاسو به jihad کوئ د الله په لار کې په خپل مال نو خپل نفسونو ذالکم خیر لکم دا غوړه تاسو د پاره ان کنتم تعلمون که تاسو پوهیږئ یغفر لکم ذنوبکم بخنه بکئ تاسو الله تاسو د ګناهونو یدخلکم جنات او داخل بکی تاسو جنتون تجری من تحتها الانهار چې بیږي لاندې داغینه نهرونه او مساکن طیبه او کورونا مزیدار فی جنات عدن په جنت د نعمتونو کې په جنت د همیشوالي کې ذالک الفوز العظیم دا لویه کامیابی و اخرى تحبونها او بل یو شی چې تاسو خوښوئ نو درب کی الله تاسو لا یا وبخی الله تاسو ته داس یو شی چې تاسو خوښوئ نصر من الله هغه امداد د الله دی و اخرى تحبونها درب کی الله تاسو لا غچ تاسو خوښوئ امداد دی د الله طرف نه فتح قریب او فتح نږدې ده وبشر المؤمنین او زیر ورک مؤمنانو لرا یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو کونوا انصار الله شیتاسو ملګرتیا کوونکی د الله د پاره د الله د دین د پاره کما قال عیسی ابن مریم لکه څنګه چې عیسی ابن مریم للحواریین خالص دوستانو ته خالص ملګرو ته من انصاری الی الله سوک دی امداد کوونکی زما سوک دی ملګرتیا کوونکی زما د الله د پاره سوک دی امداد کوونکی سوک دی توجه کوونکی د الله دین ته قال حواریون نو هغه خالص ملګرو نحنو انصار الله منګ یو امداد کوونکی د الله د پاره منګ ملګرتیا کوونکی د الله د پاره د الله د دین فآمنت طائفه من بني اسرائيل ایمان راوړي ویډلې د بني اسرائيل نو کفرت طائفه او انکار کوي ویډلې بل ویډلې یوه ایمان راوړ بلې کفر کو فایدن الذین آمنوا نو مضبوط کړه موږ